سر ارشد او خونزاده ناستی دلته ګرالو ارشد بای وختي یو ویډیو کړی زبردست پوینټ شو کو تاسو ته هغه وی چې مطلب دلته سعودي عرب کې چې کمرونه وسیږي زمون کم پښتانه رونه دي هغه دلته کې وس د شر د پارا کاغه بوانه دی او که پاکستانه دی بس یو بل دفعه ویډیوګانې جوړه و دې تر راشه دې تر راشه په دې باره کې تاسو سم میسج ورکړئ تاسو سره چې کوم واقعیا وشو هغه خو وشو کنه هغه خو تاسو ذاتی د وی سره خپل دښمنی شو دا خو نه ده چې زمونږ د افغان او د پاکستان اوس د ټولو خلکو زمونږ د دښمنیم د لاغه خلکو سره بل چا سره زمونږ نشتی او بل دی ملګرو ته مجبور دا پردې ملک دی دلته دا نظام دی قانون دی خو به مولا انصاف راکړي صحیح شو بالکل کدل تب د ډانګو ملک په جونګو چې تاسو ډانګي را واخلې خو دلته چې سګي کې زمونږه هغه بکو د قانوني ذریعہ باندې زمونږ سره ام بي سي زمونږ سره ټول خلک زمونږ د پاکستان خلک ولاړ دي نو دلته د ډانګو ملک نه خوده ته وګورئ چې داسې قسمه واقعیات داسې شزونه ځان وساتي او خاص کر د مې په لګي زمونږ د پاکستان بدنامي هم د بل ملک مونږه محبت امن هي او امن کا پیغام پاکستان مونږه امن خلک یو مونږه همیشه امن باندې ژوند تیر کړی شر پسات مون نه دی جوړ کړه نو خدای ته وګوره چې شر پسات دلته ما جوړوي او نه نور خلق په تکلیف کې غوايي ډیر مننه ډیر مننه د خاص کر زمون چې کم دلته کې په سوشل میډیا ملګری دي هغه راشي او مطلب تصویر ولګي او پاکستان کته او افغانستان دا او دا او پلیز دا دې نه ځان ته سیم ته هم ګورې سموای دا ګورې زمونږه ماشاالله ټول دې زه د دخوا لالم یقین په خدای وکړه چې لکه زمونږ سره د خبرو شوې کنه نو د یو انسان د لرینا او د نږدې نه چې دی کنه نو ډیر غټ پرخي زمونږ زړی وګټو بل خبر ده که تاسو د سره مینه او محبت کوي کنه نو ډیرو کسانو چې دی د تصویران لګولې دي په خپل آیډیا نو باندې او راځي کنزل ویل او دا کوي نو دا خو زمونږ هیرو دی لکه په کار ده چې مونږ یو ډیر خپل کنه د تصویر لګوم کنه یا اوس د خواته ناشم نو زه به ټول ملک له ټول پښتنو یو خپې پیغام ورکوم دي چې دا کنه باسا جی بچا سي دا مهرباني وکړئ زمونږ افغانان رو نه پاکستانی ټول ته خواسته چې پلیز د یو بل کنزل مکوې د یو بل خويندې مېندې مکنځي کوم مسله چې مخې ته راغلي دا هغه بخل شي د هر ځای یو خپل لاوي یو خپل قانون وي هغه که پاکستان دی که افغانستان دی او که سعودي عرب دی نو دلته کې که تاسو مسافرې لراغلي خپل یو رزق ګټلو لراغلي نو مهرباني دا وکړئ چې دلته کې بنګ خپل ملکونه چې دي هغه بدنام نکو الریډي چې څنګه وشوه دا غي تاسو چې دی هغه بد دی ګورنمنت کوي نو پلیز آینده لپاره داسې ویډیو داسې الفاظ مې استعمالوي ډیر مننه السلام علیکم